بیا هم د خان اکاډمي پښتو یوې بلې ویډیو ته ښه راغلاست. په دې ویډیو کې تاسو دلته یو عدد وینئ 342,249 او موخه دا ده چې موږ د کیڼ خوا څلورو په ارزښت او د ښی خوا دلته دا څلور لیکل شوي د ده په ارزښت او یا همداسې په کومو خانو کې د ارزښت له نظره په دې پوه شو. نو موږ پوهیږو چې دلته چې دا 9 دي دا د یویزو په خانه کې دي، دا 9 دي یویزو په خانه کې دي. همداسې ورپسې دا 4 دغه 4 چې موږ د پوښتنې یوه برخه جوړوي دا د لسیزو په خانه کې دي، دا د لسیزو په خانه کې دي. په دې معنا چې یعنې دلته دا 4 چې د لسیزو په خانه کې دي دا داسې یو معنا ورکوي لکه 4 ضرب د لسو چې دا بیا مساوي کېږي له 40 سره. او همداسې دلته بیا دا 2 چې دي دا د سلیزو په خانه کې دي، دا 2 د سلیزو په خانه کې دي، یعنې دا د 100 ارزښت لري. ورپسې دا 3 دي چې دا 3 نو تاسو پوهیږئ چې دا 3 د زرو په خانه کې دي، د زرو یا د زریزو په خانه کې دي، دا هم د زرو. ورپسې دا 4 چې دا 4 هم زموږ د پوښتنې یوه برخه جوړوي، دا 4 دا د 10,000 په خانه کې دي، دا د څو په خانه کې دي، دا د 10,000 په خانه کې دي. په دې معنا چې یعنې دا 4 10,000 سره ضرب شوي، یعنې چې 4 ضرب د 10,000 چې دا مساوي کېږي له 100 سره، دا مساوي کېږي له 40,000 سره. اوس موږ د دې دواړو 4 په ارزښت پوه شو، خو موږ غواړو په دې هم پوه شو چې دلته د دې ارزښت توپیر څومره دی. یعنې که موږ غواړو چې 40 نه 40,000 ته رسو نو موږ پوهیږو چې دلته خو 4 صفره دي او دلته هم 1 صفر ده، نو موږ باید دلته له دې 40 سره 0 نور ضرب کړو تر څو دا 4 صفره شي چې دا بیا مساوي شي له 100 سره، دا مساوي شي له 40,000 سره. اوس نو دلته هم موږ په ارزښت پوه شو د دې دواړو 4 او هم په د ارزښت په توپیر پوه شو. یو بله لاره هم شتون لري. په یادو لرئ که یو عدد کې هر کله موږ ښی خوا نه کیڼ خوا ته یوه خانه راځو دا د ارزښت له نظره ضرب 10 کېږي، یعنې ارزښت د 10 په ضریب زیاتېږي. همداسې که موږ 2 نه 3 ته راځو دلته بیا ارزښت ضرب د 10 کېږي. همداسې که بله خانه هم راځو د ده ارزښت ضرب د 10 کېږي. اوس په ډېر ساده توګه موږ ویلی شو چې هر کله که موږ غواړو له دې 4 نه چې د لسیزو په خانه کې دي دې 4 ته د ارزښت له نظره لاړ شو چې دا د 10,000 په خانه کې دي، نو دا 3 دفعې 10 ضربېږي، 3 دفعې 10 نو په معنا د 1000 چې دا هم 1000 سو. نو زموږ دا پوښتنه هم حل سوه.